ته چې پانی وای دا غره نن ساته ابو پنجابیان وبو ده به پانی وو ته پختنه مور د امي وې لار د ابو وې ته خبر ته پېښور وې چرګي هغه کې ډانډه وې انډا او مشر رور ده بیا بیا خوراکستانو بیا څنګه بیا دا شرمونه پرې نه مړه په نه جبره ټینګه کې خور شو جاپان ته ګورې نه هر سپاره په خپله جبه یې جاپان کې تیری کړي نړیان جاپان ها نه امریکا کې نه بلغې نه بلغې ما دا هم کار کې تاسو ګورې بیا تا نه بیا سره څه کار یې هی ته خدای دغه خان دادا تور دادا سپین دادا شال دادا سواتر په شان شال دادا تور دادا قدر مل خلک یې خور شو غوږې بیا خوراک لوبیا یې نه تاسو بیا بیا کا وکړه امور مور دې سپیا کته وي ته هم دی او پلار دې ابو او په پلار دې په دې کې یو کوي ته دې ابو او چې مور د امي بيبي وې مور ته چې بيبي وې بچي وې وې د بوډای ما چې بيبي وې لار زم طلاق د چې دا جوې هغه وې هه بوډای وې ما پلار ته دا جوایا